ويو خزه ده چې هغه بالغه ده پیغله ده او یو ړوند سړی په لاره ولاړ دی د یو طرف نه بل طرف ته اوړېدو غواړي او نور څوک نه وي دا ښځه تاس پردی سړی د یو طرف نه بل طرف ته اړولی شي وکړه جواب یو دا خبره خو اولیا ده کې د وضاحت نه مخکې یو کس صفت کوو ما ته د یوروپ د ملکونو هلته وي انسانیت دی مای ته انسانیت څه ته چې هغه انسانیت تا ته په مسلمانانو کې نه ملایږي دا خیر کوم انسانیت دی وګوره لاس کې درسره سامان یو ښځه روانه لاس کې درسره سامان دی ډېر یو سړی به راشي یو سامان به ته وایي یو سړی روان دی سامان وسړی دی ښځه راشي سامان ته وروي دې درجې پورې انسانیت ما دا خو موږ کې مشته الحمدلله دا انسانیت منګم څوک وینو سامان وسره ډېري منډه کړو روایلو تې څوک ګاډي ته څه شی وچې ته یې منګ وسره وروخېږو په لاره کې ګاډۍ ولاړي دیکه ورکول غواړي نه سټاټېږي مونږ سره دیکه ورکو خو ته به هسې متاثرې هلته خو نور ښه به دا هرڅه کې شتي مسلمانانو کې داسې شتي چې هغو کې دا سړیتوب نشته خدای کله سه څوک مسلمانانو ملکونه خو نهشي بدناموی خو بیا به ورته ووي ما زموږ د مرستې کولو هم اصول دي آداب دی وجدل چې موږ ځان ته غلامان وایو د الله او بنده هغه څه کوي چې څه ورته سید وایي او هغوی د چا غلامي هغه وایي چې موږ داسې پیدا یو ازاد چې څه کوو هغه کولی شي نو فرق ده به موږ به هغوی کي خو دلته دا سوال دی یو سړی په روډ راوړي او ړوند دی دا ښځې راړولی شي وکړه اول خدای یاد کوي ګوره شریعت کې واضح ضوابط او ادب او قوانین راغلي دي چې پردې سړی پردې ښځه دوی به یو بل سره څنګه یو ځای کېږي څنګه نه څه کولی شي څه نشي کولی دا خو ټول الحمدلله بیان شوي دي په هغې کې یو دا ده په هغې کې یو دا ده چې ښځه به د یو اجنبي سړي سره بې ضرورته خبرې نه کوي پردې سړي سره دغه شان دا په کې هم ده چې یو ښځه پردۍ ده ته په محارمو کې نه د هغې سره ته لاس میلاولی شي نشي میلاولی رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې امام طبراني راوړی چې تاسو کې د یو چا سر باندې ګزار ورکړی شي په اوسپنې سره نو دا وله ښه ده د دې نه چې دی د پردۍ زنانه لاس مساکي ګزار ښه دی ځکه چې ګزار موږ له کوم نقصان راکوي ګزار موږ له صرف بدني نقصان راکوي خو د زنانه سره لاس پردی زنانه سره لاس میلاول موږ له دینی نقصان راکوي او دینی نقصان غټ دی د دنیاوي نه بله مسله ستا څه خیال دی چې الله ته پکې فایده ده لکه الله ما ته وایي ته پردی زنانه سره لاس مه میلاوه تا ته وایي پردی زنانه سره لاس میلاوه زنانه ته وایي پردی سړي سره لاس مه میلاوه الله ته پکې فایده ده په دې طریقې سره الله رب العزت ته فحاشۍ لار بنده کړې چې مسلمانانو معاشره پاکه ها نو دې سیستم کې وسه کی نو دې سیستم کې واضح ده چې کچرته د زنانه د دې سړي مرسته کوي او اړي نو دا وسه کی نه لاس بولنی سي دا به کې لازم راځي او پر دې سړي سره لاس لګول یا هغه لاس سره لاس لګول د زنانه لپاره سي دي حرام دي نو طریقه دا غدا ده که نور څوک نه یو دې سیم کې دې شي ګوره الحمدلله دین پراخه دی کوم چې دین سره نه لګي دې اسې دې دین ته په دې نظر ګوري چې د پم باندې سختي جوړه کړي د زنانه دې سیم کولې شي چې بل چا ته وایي چې دا سره وایي یې کو ها یو چا ته आवाज وکړي پلانې ته راشه یو دکان ته ورشي کوست आवाज وکړي دا انسانیت دی ګره کنه دې انسانیت دا دې سیم کو ها موږ به دې سیم وایو ځا دې سیم فرض کې چې له سره څوک شتي نه نو بیا داسې کېدی شي لکه زنانه سره خپل پرس دی بټوه چې کوم هغه ګاډي ته چې د دې یو طرف ته دې دره په لاس کې ورکي یو طرف هغې سره لاس کې دا بل څه شی دی لکه څنګه چې ورو ورو کپړه ده هغې نیولې ده یا امسا ده چوکه ده څه شی ده الحمدلله
لاری پراخه دی او سوک چی ده شریعت ده حدود و خیال ساتی کنه اگر پا هر طریقه ساتلیش او چی سوکی نساتی کنه دل الله توفیق نور کی ده خبر یاده که ایس اگر سلیت مشکل نیشتی با دینداری که چی سوک ده زلن دینداری که ولوار الحمدلله گوره ده خور سر لاس ملاواره شکه نیشه ملاواره شکه مور سر ملاواره شکه ترور سر ملاواره شکه لور سر ملاواره شکه نیا سر ملاواره شکه اخفل خیل سر نو نور تسواره استلاس دوم رو بده چی ده گاوندی خزا ده تره ده زوی خزا ده تره لور ده ماما لور ناو تزیاته که شریعت خوب تا بانی سید را تنکلی ندی کمی زنانه چی ضروری دی دا گوی سر را بیتی وغستا مخیط دی یا تی تا پیدا یا تا نپیدا شریعت تا را اجازت تر کرده دی ستا دا پار روا کردی دی تا دا گوی سر لاس ملاو آگا تا سر لاس ملاو آلیشی پر دی تا زورت نیشتی باز زین آگا خکار کولیشی لکا لاس پی مرئی مخ حسی دکن و دی گزاره نکی در زنانو سر زمان دناستی ضرورت اوگا الحمدلله اللہ لارکولاو کرید کم زکی چی شریعت پا بندی لگو لیده ال تا زمان ضرورت نیشتی لگه زمان تا سر ضرورت تی چی در ترد لور سر کیرم گپ لگو تا زمان تو نقصان دی پایده پریده دا اللہ رب العزت پا هر کار که حکمت تا دی که نقصان دی نقصان داده چی نن گپتے سوال ودا دی اوبل خبری تواوڑی برزو بری تواوڑی با پا زینا که پا حرام که واقعش عزت لار دا دی کورم دا آگا کورم هر سدڑی وڑی شو دنیا واقعیرت تی خبل تبا الحمدللہ دا باسی ہوئی یوروپ ملکونو که انسانیت تی تراشو از زمان دینو گورا چی تا تا پتو لگی چی رحم دلی ستوئی شفقت ستوئی مہربانی ستوئی انسانیت ستوئی سڑی توب ستوئی آدھا دین کتلے نہیں دے وہ پس حال تا اور شواسم بیدی نہیں یا دین سرائسم نہیں لگی یہ بس بیا معمولی خبر راکنگا کری